جمعه مو بخیر. نن د مارچ 22مه او دوري دریمه ده. ملګری ملتونه د سهال د اوبو نړیواله ورځ زلمانځي چې په نړیواله کچه ننګونی او کړکیچونه په زیاتیدو دي. ملګری ملتونه وایي اوبه هم سوله جوړوي او هم شخړې او جګړې نخلوي شي. دغه نړیوال سازمان ټینګار کړی چاپیرال بدلون او د نړۍ لارو بر د اوبو کموالي سره د سیمه ایزې آرامۍ او شخړو مخنیوي لپاره د هیوادونو ترمنځ د اوبو پر سر د همکارۍ ارزښت پر لپسې په زیاتېدو دی. د دوی په وینا کله چې اوبه کمې او یا هم ککړې وي او یا کله چې خلک اوبو ته لاسرسي کې کړېږي ترنګلتیاوې ورسره ټوکېدای شي. د اوبو پر سر همکارۍ کې ملګري ملتونه وایي د هر چا د اوبو اړتیاو انډول برابرېدای شي او نړۍ کې ثبات او آرامي هم ورسره مرسته کېدای شي. د سږني کال اوبو ورځ لمانځنو کې دا هم وایي چې خیرزي او سوله اوبو سره تړاو لري او اوبه نړۍ کې د نړۍ له کړکیچه استلای او ژغورل شي. د سال کې چې د چاپیریال بدلون اغیزې پراخېدو دي او د وګړو شمیر هم ورسره په زیاتېدو دی، ملګرو ملتونو پر دې اړتیا ټینګار کړی چې هم د هیوادونه په خپله او هم خپلو منځونو کې د اوبو ارزښتناکو سرچینو ساتلو او خوندي کولو کې سره یو موټی شي او کار دې پرې وکړي. د وایي د نړۍ لارو بر له 3 میلیارډو زیات وګړي پر داسې اوبو تکیه کوي چې د هیوادونو ترمنځ له پولو تیریږي. وایي اوبه یو بشري حق دی او د ژوند له هر اړخ سره تړلی دی. لایو وګړه او چې ژمی ورسته پایونه کې د افغانستان پر ډیرو سیمو د واورو برستن وغوړیده. د سړې چپی لامل یې خای د ځینو ژوند سخت او سوزمن شوی وي. خو د اوږد مهاله خیګن لپاره هم کروندګر او خاریان خوښ وو چې د ځمکو خړوبولو سرچینې به بهاندې او هم د څښاک اوبو لپاره څاګان لوچېدو بچوي. واورې پر دې سربیره چې هوا او چاپیریال سوړ ساتي، ویلې کېدو سره یې سیندونه او ویالې هم څپاندې شي. افغانستان کې واورې د سیندونه او کاریزونو سرچینې جوړوي چې د ورخ کچه بیا ورپسې د کال وګدو کې د کروندو خیرازۍ سره تړلې وي. خو هرات کې بیا د باران ورښتونو سیلابونو بهول شتمنیو او کروندو ته تاوانونه واړول. ملګري ملتونه وایي د چاپیریال سیستم رغولو ته یې ملا تړلې او د جنوبي آسیا په ګډون یې افریقا، مدیترانې سیمې او لاتین امریکا کې خپل پیل کړي نوښتونه همدې چارې لپاره تر ټولو غوره بیلګې بللې دي. ملګري ملتونه هر کال د اوبو نړیواله ورځ لمانځي چې وایي پام پکې پر الهام بهونکو چارو راغونډوي چې له مخې د اوبو نړیوال کړکېچ کابو کړی شي. افغانستان له هغو هیوادونو دی چې د چاپیریال بدلون له امله پرله پسې ناورینونو سره مخامخېږي. تیر کال یې پکې د اورښتونو کموالي له امله ډېرې برخې له وچکالۍ کړې دي. د هرات په څېر د دغه هیواد لرو بر بزګرانو ویل د خپلې کرکیلې چارو کې د واورو ورښته په تمه وو. ټول چمتو دي، ټول سکال چمتو او باران ته په تمه دي چې هرې رود سیند او چینو کې اوبه وبهیږي چې خدای ته په هیله لږ تر لږه 50 یا سل منه ځان ته وکړي چې د ځان خرڅ او ستونزو غم ورسره وخوري. له دې پرته نور څه کسبو کار نشته. نو تاسې ګورئ دا مومځکې دي، زحمت کاږو برابروي خو له بده مرغه اوبه نشته. افغانستان کې دا ژمی د جنوري تر نیمې واورې نه وي چې کارپوهانو پر دغه بېوزلۍ ځپلي هېواد د نړیوالې تودوخې د اغېز زیاتېدو یوه نښه ګڼله. که څه هم تېرو څو اونیو کې ورښتونه وشول، خو د ژمي ډېره برخه کې کموالي کروندګر اندېښمن کړي وو. ملګري ملتونه وایي د پرله پسې دریم کال وچکالۍ له امله افغانستان یو له هغو هېوادونو دی چې ډېر د چاپیریال بدلون اغېزو سره مخامخ دي. الحمدلله طالبانو بیا د څه موده مخکې جلال آباد کې د چاپیریال بدلون کابو کولو په هڅه غونډه جوړه کړې وه او چارواکي پکې د دغه هیواد لروبر د وړو بندونو جوړولو د تابیا یادونه کوله. یو فیصله وسول چې د افغانستان په هر ولسوالۍ کې باید یو کوچنی بند جوړ شي. دا د دې لپاره چې د سیلابونو اوبه چې هغه مهار او د اوبو هغه لاندې رګونه چې د اوبو سره وچ شوي دي هغو ته اوبه ورسي. نړۍ کې د وګړو شمیرو زیاتوالي سره د اوبو ارزښت او نړیوال امنیت سره تړاو پرله پسې په زیاتېدو دی. ځکه نو سږنی کال د ورځې لمانځلو شعار هم اوبه سولې لپاره دی. ملګري ملتونه وایي اوبه، خواړه او انرژي د پایدونکې پرمختیا منځ کې سره یو تړاو جوړوي. نړۍ کې د اوبو تازه سرچینې تر ټولو ډېره کرنه کې کاریږي او هم اوبه د انرژۍ ډېرو بڼو تولید لپاره کاریږي. له همدې امله په نړیواله کچه د دغو دریو وړو غوښت په چټکۍ زیاتېږي. ځکه نو ملګري ملتونه ټینګار کوي چې د اوسنیو او راتلونکو فشارونو پر وړاندې درېدو لپاره باید حکومتونه د اوبو، خوړو او انرژۍ همغږۍ او پایدونکی سمبالښت باوري کړي.
چې لمخې د خلکو طبیعت او اقتصاد اړتیاو ترمنځ انډول سره برابر شي. افغانستان پر لسیزو جګړو او سیاسي ناکراریو چاپېریال بدلون هم کلک ځپلی وشکالی تیرو څو کلونو کې دغه هیواد کې د اوبو کمښت ستونزه خورا جدي کړې ده. لکه د رپورټ کې مو شکتل، کروندګر پرله پسې د اوبو کموالي سره مخامخ وي. خوست کې د یو کروندګر خبرې هم اورو. زه جلال نمیږم، درګي ولسوالۍ درملک اوسېدونکی یم. ډېر تباه بربود دي دا حال کې، دا دوه کوله پاسل نه درته شوی، هېڅ دراک نشته چې څه رقم د ژوند خدای پاکن درولي دینه دل. هند کې بیا بنګلور ښار چې د دغه هېواد آی ټي یا معلوماتي ټکنالوژۍ تر ټولو لویو شرکتونو ټاټوبی دی، د باران اورښت کموالي وروسته د اوبو له سخت کړکېچ سره مخامخ دی. د اوبو ساتلو نافعالو چارو ستونزې لا جدي کړې چې له امله یې د اوبو زیرمې وچې شوي دي. د بی بی سی اروند موکرجی د اوبو اوسنی کړکېچ په اړه دا رپورټ رالېږلی او دا چې په نړیواله کچه د دغه ښار پر پېژندل شوي سیلیکن والی نښې څه اغېز پرېښی. په بنګلورو کې د ارانګر اوسیدونکو د اوبو ترلاسه کولو لپاره انتظار دی، داسې څه چې د دوی کورونو ته په اسانه رسېدلی شي. اوس هم اوبو په ختمېدو دي او هم د خلکو د صبر کاسه په نسکورېدو ده. دلته ډېر کسان د څښاک اوبو په پیسو رانیسي او ډېر کسان له دې ډول ماشینونو اوبو ترلاسه کوي. د یو بوتل بیا څه کم یو ډالر ده، خو دا د خلکو ورځنۍ ستونزه نه هواروي. د بنګلورو په ځینو برخو کې هر سهار د یو ګلاس اوبو څښل د ډیرو کسانو لپاره ستونزه ګرځېدلې، ځکه خلک یې وس نه لري. څنګه چې لیدل کېږي، خلک هر سهار له دې ډول کړاو سره مخ وي او اوږدې لیکې جوړوي چې یو بوتل اوبه راونیسي. کاویری نومی سیند د بنګلورو د اوبو اصلي سرچینه ده، خو په چټکه د دې وده کوونکي ښار ټولو برخو ته یې اوبه نه رسیږي. د اورښت له ژوالۍ او وچکالۍ له کبله د ښار ځینې برخې اړ شوي چې په بشپړ ډول د اوبو ټانکرونو ته مخه کړي. د دې سیمې 3,500 اوسیدونکي د ورځې 50 ټانکر اوبو ته اړتیا لري، خو اوس یوازې نیمایي ورسیږي. دا کسان اړ دي چې د اوبو راوړلو لپاره لرې لاړ شي او په دې کار ډېر لګښت راځي. د هغې بیه پرتله دوه برابره کېږي چې همدا شېبه یې موږ پرې کوو. که څه هم چارواکو د اوبو ټانکرونو بیه 12 ډالره ټاکلي، د ښار په ځینو برخو کې خلک وایي 2 یا 3 برابره ډېرې پیسې ورکوي. چارواکي وایي د دې مسلې د حلولو لپاره په بدیلو لارو کار کوي. له څښاک پرته چارو لپاره دوی سمندري اوبه کاروي او هم دا یې د نورو کارونو لپاره د اوبو اصلي سرچینه ده. موږ پلان لرو چې هم دا اوبه د سوداګری صنعت په تاسیساتو کې وکاروو چې صنعت او سوداګریزو موخو لپاره ترې ګټه واغستلی شي. بنګلورو له سیلیکون والی، بوسټن او لندن وروسته په نړۍ کې د ټکنالوژۍ څلورم ستر مرکز دی. د وګړو زیاتوالي له کبله د ښار ډېر ډنډونه وچ شول چې یو وخت اوبو ډېره مهمه سرچینه وه. موږ په بشپړ ډول د سیند په اوبو تکیه یو، خو په دې برخه کې فکري بدلون ته اړتیا ده چې د څښاک پر بنسټ ورته حل لار پیدا شي. په دې کې د باران، ډنډ، د ځمکې لاندې او د څښاک پر اساس اوبه شامل کړای شي. د 14 میلیونه وګړو دا ښار به نور هم ستر شي، خو که ښاري جوړښتونه ورسره بدل نشي او یا پکې د اوبو ستونزه هواره نشي، د معلوماتي ټکنالوژۍ دا ښار به ډیر ژر د اوبو هر وروستي څاڅکي ته اړ شي. د هند بنګلور کې د اوبو د ستونزې په اړه رپورټ کاته. د اوبو ارزښت په اړه یې نور خبرو لپاره سره د اوبو چارو کارپوه محمد عاصم معیار له جرمني ملګری شوی دی. ښاغلی معیار، خپرونه ته ستړی مشي. افغانستان کې سګنۍ واورې چې د تیرو څو اونیو کې وشوې، نن سبا پکې باران هم اوري، یعنی ځینو سیمو کې یا ډېرو سیمو کې، دا به ستاسو په باور بس وي او د اوبو کړکېچ ستونزه به هغه چې اندېښنې وي حل کړي؟ ډېره مننه. ګورئ، که موږ د واورو ارقامونو کې زه ګورم یا څارم، هغه له اوسط شرایطو سره پرتله کړو، د تیر کال په پرتله ښه دي، خو د اوسط پرتلې په اړه تر اوسه هم د اوبو کچه هغه مجموعي ورښتونه لږ دي. خو ښه خبر دا دی چې راتلونکي اونیو کې د ورښت وړاندوینه شوي او هغه به چې د کرنې لپاره هم حیاتي ارزښت لري، ځکه چې د اوس کرنه ورو للمي کرنه
لویږي غټیږي او هغه وبته ارتیا پیدا کوي. نو د دغه دواړو یو ځای کېدل به د دې لامل شي چې د اوبو ستونزه سخت کال د نورو کلونو پرتله لږوي او افغانستان حاصلات یو څه ښه حاصل ورکړي د نورو کلونو پرتله. خو په لویو ښارونو کې متاسفانه چې د اوبو اړتیا او مصرف کچه د نفوس د ډېروالي له کبله لوړه شوې، هلته به ستونزې پاتې وي، ځکه چې د اوړي په میاشتو کې به بیا هم د اوبو د زیرمو د نشتون له کبله سیندونه زر وچ شي، ځکه واورې زر ولې کېږي د هوا د تودوخې له امله. نو په لویو ښارونو کې به د اوبو ستونزه پر ځای پاتې وي او هغه د زیربنا د نشتون له کبله متاسفانه چې هغه په اوړي په میاشتو کې البته بیا راتازه شي. ښه، تاسو خپله د اوبو د ستونزو یادونه وکړه چې خورا جدي ده. یوه خبره ده چې د اوبو اداره یا مدیریت ځینې خلک یادوي یوه لاره ده چې کېدای شي د ستونزو حل شي. افغانستان کې لویه ننګونه څه ده؟ ولې اوبه یا وچکالي تل پر خلکو خورا ژور اغېز پرېږدي؟ څنګه د دې مخنیوی کېدای شي؟ ګورې، دا د اوبو محلنی ویش که موږ وګورو، هغه په ژمي کې ډېر وي ورښتونه او په اوړي کې بیا افغانستان ورښت نه لري. نو همدغه دغه ناانډوله ویش د تنظیم لپاره تر څو دغه اړتیا چې ورته په اوړي کې هم ډېره ده، مثلا د اوبو دپاره، د خوراک، د څښاک د مصرف دپاره، د کورونو د مصرف لپاره او همدارنګه کرنه کې، نو دغه د اړتیا د پوره کولو لپاره د زیربنا یا د اوبو د زیرمو جوړولو ته اړتیا ده. چې متاسفانه افغانستان د جګړو له کبله په تیر د اوبو زیرمې تاسو یاد کړئ، لکه څه شی کېدای شي مثلا یادونه وشي، تاسو ډنډونه یادوي چې جوړ شي بندونه، لکه د اوبو زیرمې، لکه کجکی بند، د دالې بند، دا رقم لوی زیرمې چې جوړ شي تر څو هغه اوبه د ژمي په موسم کې یا د سیلابونو په وخت کې وساتي، له یوې خوا به د سیلابونو خطر کنټرول کړی وي او له بلې خوا به د اړتیا په وخت کې اوړی مصرف شي. زه یو کار مثال درکړم، د کابل د ستونزو لپاره د شاتوت بند پلان شو، خو متاسفانه موږ او تاسو وینو چې هغه د تر اوسه پورې اداره کې نشته. نو دغه عوامل دي چې د اوبو ستونزې په افغانستان کې نه یوازې دا چې کمیږي نه، بلکې لویږي. یو دا چې د اقلیم بدلون له کبله د اوبو سرچینې اغېزمنېږي او محلنی ویش بدلون کوي، او د هغې تر څنګ د نفوس ډېرواله دي. دا دوه ستونزې چې سره یوځای شي، نو د اوبو هغه مجموعي ستونزه په یوازې دې چې کمه شي لویږي په ټول هېواد کې. او د حکومتونو مسؤلیتونه خو په ګوته کېږي چې یوازې تاسو لکه یادونه وکړه چې د اوبو ډنډونه، د اوبو زیرمې جوړولو لپاره بنسټیز کارونه باید وکړي. یو پوهاوی چې ملګري ملتونه هم په ټینګار کوي، زه فکر کوم مایر صاحب تاسو راسره شئ که زموږ ستاسو انځور په سکرین یا پرده باندې نشته دی، خو خیر دی بیرته راغلی. نو خبره د پوهاوی هم ده چې خلک څه کولی شي چې د خپلو ځانونو لپاره د اوبو زیرمې یا د اوبو زیرمه کولو باندې کار وکړي، څه د پوهاوي لارې چاره شته؟ ګورې، لومړی تر ټولو د عدالت مسله ده. اول باید حکومتونه عدالت د اوبو په اړه هم تنظیم کړي. موږ وینو که چیرته خلک د اوبو کارونې ته مخامخ کوي، پورتني خلک، د پورته سیمو خلک ډېرې اوبه کاروي او هغه د لاندې سیمو ته اوبه نه پاتې کېږي. نو په تیر کې، په تیرو کلونو کې موږ تاسو ولیدل چې مثلا د نیمروز ښار ته اصلا اووه میاشتې، اته میاشتې اوبه ونه رسېدلې. دا په خپله د هغه عدالت په ټولنه کې له منځه وړي. نو د حکومت نه یوازې دا چې مسؤلیت د اوبو کنټرول او مدیریت دی، بل مسؤلیت دا دی تر څو د ټولو اوسېدونکو د یو هېواد ته اوبه ورسوي. اوبه باید وړیا ورسول کېږي، د افغانستان په قانون کې دا درج شوي دي. نو په همدې اساس باندې دا د حکومتونو مسؤلیت دی تر څو دا چاره ترسره کړي. خو په څنګ کې اوس چون افغانستان کې د منابع او سرچینې لږ دي، نو د خلکو هم دا دنده جوړیږي چې هغوی تر څو د باران د اوبو په زیرمه کولو کې مرسته وکړي، تر څو د خپلو هغه څاګانو اوبه او د څښاک د برخې اوبه تامین کړي. که چېرته مثلا دوی په خپلو سیمو کې د باران د ورښتونو اوبه زیرمه کړي په کوچنیو ډنډونو کې یا مثلا کوچنیو بندونو کې ویالو کې، په دې شکل باندې دوی څاګان بزر نه وچېږي او دوی به د څښاک اوبه ولري او همدارنګه ورو ورو به کرنې ته هم یو څه اوبه سپما شوي وي. ډېره زیاته مننه.